دیو بو کې لاندې خلق لاندې بیا دا ځای چې دی کنه نو دا د دې ځای خلق وینا دلته کې لیکلي هم دي چې بری سرکار د دې وبو د لامبل نه ډیره په سختۍ منع کړل دي ځکه بنه لامبي لاندې لامبي پاس هم لامبي اوس دا که ګوري دي ځکه هیڅوک نشته دلته کې خلق نه لامبي برم لامبي دلته کې لامبي او دې وبو کې چې کم میان دي نو دې ته په غلط نظر ګوري هم نه نو پته نه لګي چې خلق وته څه په غلط نظر ګوري خو ما خو تر نیولو په نظر وکړه چې سړی مونسي په تباخي باندې م واچی خو الله دې خیر کړي چې اوس په زه ګناهګار یم که نه بچ بایم دې خبرو کې ګوتې وال نه دي په کار مخامخ هلکان ولاړ دی تصویران وباسي زما سه چې کومه ګیسټ دی کومه میلمه دی نو هغه دغه دی په دې اوبو کې چې ولاړ دی گل بھائی کیسا لگا چکر زبردست ایک دم پٹ چنگا دی چکر ہو بہترین زبردست ہاں او دا